بره شي ستر نه دا وسور کنه تیراشو بس دکان دا سه خوشی چې بالکل فسپته لچ نیک شرطه تله نه نشتا نه خوشی تشیشتا بره شو خدایا اوس نک دمره یو شاگرد خو راته وساتی کنه اخر استادم صدقه خو نه کنه یو خدای تا کو سخی بس شي باندې بره شو هم چای یو وی پیسې نشته نو پیسې به خوري ته چې پرسو نه پیسې والم اکا خدای راته ته اوس وګوره کنه راشي ماما جامد جامد په خوا به سپلو والا موچي چې غمونو سپلو ته به کتلو اوس د خیره سره مونږ دې ته پاتې شو چې اشارې به خبر اوره یرو تاته په خیر سره بیا ورغ یو مرزه غو ټوکم تلګیو بچا وځه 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 دې به خو نه باسه ما به نه نه سوګې ما ظالما ته سوګې خو سوګ به یې کنه ته دلته سکه چې روزا نه راځي او په فریکی چې کم دې شي شا ګوري ماډل یم ماډل تاته پته شته ماډل یم ماډل کوم ماډل خو مات موټر لیدلې موټر سایکل چې دا 380 ماډل دی خبره ده تر دې دا په چا خبره مې وره ته ځه خو وګوره لکه ته خو وګوره دا دا ګوتې چې په دې ته خبره کومه دا کیمرا نه کنه نه نه دا د موډل مو ته مخ کاری ها د څه شي ماډل درته ولې زه چې ته موټر ته ماډل هغه سوي چې په ټي وی راځي اشته ارونو کې راځي او کریمو ولې خو دی خو اشته ارونو کې راځي څنګه ماډل ته خو ځه ته له وګوره ماته نه ته څه کار کې ته څه دیخوا وګوره دا گزار دی چاته وګوره یو استاد ولې کې یو مره زه روان یم نه سټوډیو ته کنه ها ها نو ستا خبره وایې دیوان نه ځان مم بچ کړه دا خبره خو ورو ته نه دی دا گزار دی چاته ورکو سټوډیو ته ته خو ته چرته روان دي نو ماډل عزت خو لکوا ها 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 خبره وره ما یې ځان روان یم سټوډیو ته و ستا خبره ور سره کوم ها سټوډیو کې سي سټوډیو کې برازي هیرو برازي هیروین برازي نه مستاو د بدرنګ مطلب ستاو د خستو لک بور سره داسې ګرځي را ګرځي تا د برتون خپل دي نه داستاني کرا کړی ما ته خپل داسې لکه ستاره چرته خلاتی کې داسې نقشوي زه ګوره داسې استاد ما په کلی کې داسې استادان سره په ډرامي فلم کې کار کوي کنه دارته ها جی په فلمونو ملمونو کې کار کوي نو ما ته به چانس ملو شي ولې نه ستاو د بدرنګ ستاو د خستا لک خو چې کوم دي ما خو په لاره چرته نه ولیدلې ها نه نه خبر او کوم استاول نن او بشي او بشي انا که تاخه فخټ کار کې یار عزت مې کړ خفانه نه خبر اوره زه زما نن نو ډایرکټر سستا خبر کوم کنه هاوا ته 300 روپیا راکد ټیکسی ولا ټیکسی کې بنزم خو دې شته کا غاکرا غلي خبر اوره تا خو شه 300 روپیا کې ظالم نن سب خلک لکونه ور کې ته 300 روپیا غواړم یار ها خبر اوره ها دا سې کار وکي سبا ما نه واله یا سبا نه سبا کې څه نشته په بغا کې بیا وستا مشر راشي او بیا به زه راشور سم کې بیا نه راځم ګوري 300 روپیا ورکا اخه خبر د صبر په مورم ته نه یو نه شته ما خو نشته اوس ما ته نشته کوم ځای یو مې نه هغه ما خبر اورا دا سې کار وکړه ته یو ټپ سره شپ 500 روپے غوړي وې 300 روپے ګوره تیارې کا به غم شه وړل دې جوړ زاس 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 لکه زه هیرو ښکارم ښا دا ګر په کلی کې راته خلک وي ته د دوانوم نه ولې د دوانوم نه ماډل ماډل د ښه خون که دوکان او ډیر خسته لا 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 اون تفکر کینا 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 آلا وی اختد تو دی کوما او ته پرتا ما وی اختد تی ک چپړ ما نه مو ما شرا وس تیرګا ما ټیټکا څنګه ټیټکا مړه زما ملامت هم کی ستر کی ټیټ باندې غیب کا زما په جنه ز سوکم نو ته سوکې دا ته پوس خو زه تا نه کوم کنه چې ته سوکې زه سوکم نو ته سوکې نو ما ته وای دا ته پوس خو زه کوم ته یې ته سوکې چې ما باندې چې سوکې ته ته زه سم ته زما په خیر سړی یې کنه سړی نه علاوه سم سړی نه علاوه وای سم نو د سړی نه علاوه به انسان یې کنه تا زه انسان که څنګه واچولم انسان دا کوم انسان دی انسان خو هم ټیک دی ستانوم سره زمانم پپو دا بار بور نو لګی دی لودی نکته پپو هیر ډریسر کاریګر استاد کی نه کړه ته مکه ماړه نه ډیر خپې شاده تاسو عزت والا مونږ تاسو نه ونه
مونږ به ګډ باندې بډ ګرځېدو ویښته دومره ګډ باندې جام ټخې زه ما پېژنه زه تا باندې خپل انټرو باندې ډکشن کوم دا انټرو باندې انټروډکشن او ته سه زه استاذ يم هیر ډریسر يم هیر ډریسر خو ټیک دی ټیک دی هغه ما ته ستا خبره غړې و چې پپو دې ما نه پپو خو به دومره نه خو پوخ دا ها دا زه کار دی چې زه ستاسو کچا مالک یم نو ته دکان دا ما واخېستو څنګه کچه مالک دا ته پکې سره پوخ مالک خو رب دی نه مې دا هغه نه الیکشن باندې ودرېدو بس دا ما واغست خو خو نیک الیکشن ما ودرېدو او تا دکان ما باندې خرڅو خوش قسمته سره یې ګورې ښه دا سې دکان دی واغستو چې بس یو ګاګ بس یو سلور برازي شر لا پېل کوجی تیرې جی شتریب کې دي تا ما نه بول شاو خور ما بولشتا تیرې جی شاګر نشتا او زه دا سې استاد په کلی کې جی زما مقابله کې مرسلین نه یو استاد تا خو زما نو باندې نم پوسو نه کو چې سې او جی السلام علیکم جی دا ریډیو بند کړ ریډیو جیر کې ده بند خوش قسمت یې چې گاګ رالو گاګ ورته خبر وره خبر هم ریډیو بند کړ ریډیو په ځان ما خپل आवाज دي او ریډیو باندې مې ځکه ریډیو جیم کې لري دا تاسو خپل आवाज ده کې نو ایڈریس نه یې ایڈریس یې مدرس جی ایڈریس اور تاسو ایڈریس او ایڈریس یې نه کې نه ورته د ټکو ځکه نو ځکه نه جی جامت کو مجي مزدوري راغله مچ خبره کوي کنه مزدوري نه چې راغله مچ خام مزدوري کې موږ باندې اوسم شاګر نشتا تا باندې نو څه دا څه چې ته جیب کټو په نه دجی نه نه جی بس دا یو تاسو کې څه باندې ورسنه کړی جی فکن چی او باندې شه په کومه فینګر سي جی شابه شو دې ځان باندې شاګر ته وکړه جی نن نه پاس دې ستاسو شاګر ته شو جی زه باندې کاچا نه کوم تګرځ ته پوس خو ته وکړه چې استاد دې مو کنه دې دا ځان نه شاګر ته تاسو څه کړی دي لکه څنګه کسب غري خبره وره نور څه وشي زه ګورم دا روزم دې کول شم هغه بافینګ بافینګ کول شباب یخت سټ کول شباب هغه ته ټریډینګ وی ټریډینګ او ماګه ټریډینګ اتا سره اپ کول شم جی اپ دا و خیر زما کار کی چې کاغ را دي دې پتا څه ځه کوي دا چې کار توګه زما خیال دې پهل استاد نو یا خود کلندرو د ویګن میګلتا आवाज نه پټه خبر به ورته ما ته استاد وکړې مله اسی بس نه زما مقابله کې پکیلي کې داسې استادان تر چې مرسلین نه یو تاسو ما مقابله کوله نه نه مرسلین یادې ها ها زما د استاد شاګرد وو خبر زیات زیات کړی ته باندې پرې دا کړی ته باندې مو کوم بس ته نن نه پاس زمو شاګرد شو نو کار نه زمو جان نه جان نه پاس پر خاوه مو تل خاوه مو ته سو راکه نجی بالا بسدا کی ها سوری بس انسان یا الله خطا السلام علیکم گل بچا خیر خیر دادو مبارک شه شالو سجی داجی په دکان ما واغه سوچي زبردست ته شو ګوزی دی ګور خیر کو تو ساسو تعریف مې کولې چې مې داړې خاندانی سره یو مال خو یقین نه دی چې ته زما تعریف کې خو ځا اسګه په بو خسرې دی وې دې باندې توپ دی تو باندې داسکه یو خو خبره نه یاد دا یاره جی ته خدا سي مالک چې زما په کال لکه سعید ہے سعید څنګه څنګه لیکه بس بچا صاحب خبر ته ویم بس کم حالات چلیږي دا ګول دا پاک ګول بچا صاحب ګول دا بچي سال واته نه ګول بچا صاحب سلام ګول بچا صاحب خو بچا صاحب ودا بس نه پویګو چې دا ملک کې کم حالات چلیږي او دا لا اړي غړې او دا عدالتونه او دا بے وقت دا کیسے ہو دا بس تو جھولی گیا دا نیت باندے بنیت تے کیلا چا نیت صحیح شی نا دام غیبت کی راضی زی ساخ پہ بام تے زماخ پہ ہے زی تا باندے خبر ہے تے ماں باندے خبر ہے دنیا کئی لگیا دے دنیا باندے خبر ہے زیادہ خیر ہے سیم گرش آنا نو تو تول یو بلخ پہ وہی جی تا سو نیت صفاو کئی منزل آسان منزل آسان منزل دا تول یو دے خدا جدا جدا خدا کار کوا سے اشارے کار کوا ګول بچا سره دی هغه ور بیا دا سو دا بل سره دا وعلیکم جی وعلیکم دا واز سنگ دا جی مخ کې د چې کم دینو په میټرو کې کلندر وو نه نه دا خدای سره کار چې ته ګډې ریه سموسې مو سره خرصول دا سو دا دا ته نه وکړ دا کو ماستر سیب دی دا سکول ماستر دی بس دا بس کول ماستر دا په سره دی په انسان دی ګو سیاسي اته په باندې سیاه سات
تا سیاوی تورتا سیا ست ست کیو بولتا ہاں تے کار لاڑ جا یو تے کاو مول دکان والے کم دے مخام مخلار شاہ بیا خی طرف تو شاہ بیا گس طرف لار ورطوا لاچی کے چینک ہوا چاہو خجی لاچی کے چینک ہوا چینک کی لاچی مائی صاحب نے کہا اڑان دے روز خیر دوستان دے بشار دے مشار دے اس کا وہ کوئی شکر نہیں زور زور مکال بان دے روز خان خانجی تو جیتا سننم گیرہ مانے یو خانجی تا سننم خانجی گل بادشاہ مائی جی گل بادشاہ یرا بابو جیتا سننم چھے زتلی ما ستا کری تا جی جی چا وادو جی نو غی وی چھ دا ستا پازی کے سبل سنومو او دیزی کتاب زان نا پپو جوڑ کو پازی کے تا تا خلکو سادا گل وے او ستو دیزی کے پپو دا دا سا کھلا تزاق نرے ماسر سے ایسا کیا خبر دارا کنا نن سبا کتا سو مو رہی کنا نو دا جینا کئی خپل نمونا بدلی پا کلی کی باکیانا نمی کہ دل تراش ٹی نی پی نی جی نی لگا سے نک سہی مسلم ہو یعنی کاروباری حساب سارا جی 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 بالکل خبر ادا ہے پپو چی کم دے جی دار مشہور نوم دے دھاما پا کلی کی میں ہو سکا وکو دھاما تا من دے شک دے زکا زمان ملاک سک دے کم شک دے تیر جی کم ہے کم تیر جی نکو نوم ولی ہے نو جی نکو زکا ہم جی شرم مار دے دا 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 یوکسی پالر لکی راشی اگا پالر دے تا پالر بانتے سکے جی نکو باچا جی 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 گزا سر چدا دیکھو دیجی کے دا نوم نکلے دا پپو ہیڈ ریسر کا نا بالکل نو زو تلیو ما پیو وعدہ جدیو کلی تا وعدہ تا دلے آو جی نو دیو خلقو ویل چیرا دا دی نوم دا پپو نا لے دا خو سادا گل پا نوم مشہور دے نو دا نپوی گم چدا دیجی ترا دے دا نوم دے بالکل آگا انگریزی پپو دا ولی اے رجی نو گورا نمونا خو بدلی گی کنا پاپو بختور نم دے اگا زور نیک مانا تم رو خوشا رو چیرا رجی چیرا رو اور جی جی دمی واچ ہوا اے جی خواہ دل تے کی دو دیجی کی دل تے کی دل تے خواہ اللہ کی ستو پیارے دن زلی دی تا رضا کا دقا رب لا سنے پاک دیو سبتا لگی یا خیرہ کر یا ماسٹر سے بو انگانا پاک سرے آفرہ بورا سے گزٹ دے سے خبر دے سے اتر دے سے جنجال دے جنجال ہو ڈیل گھٹ دے گل بادشاہ کیزا سے را شگورا دا مل پا کم لو روان دے دے خلقو تا کم کم پرابلمون دی کم کم مسائل دی او دا چرتا پا سیاست کے خندک نپوئی گی چرتا دا عدالتون خبارا چرتا دا سیاست خبارا چرتا دا گران فروشی خبارا آخر دے دے ملک سجوری گی دې مل بخ جوړی دی ته ته جامات جوړاوه ته بول جوړول پرې ده نه زب به لګی دا شګ بو ګورم جی بار نه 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 ته زه پوهم ستا خېټه باندې ګړ باندې اسی جی حقاو پخې تاسو کو سکے کا ما ته پرې دی خان جی خېټه باندې لکه ملم خو ناس دې ملم نه یو پیاله کې دی کنه یار فرینشا خېټه خپل شي خپل شي ګور بچا خلک ته پوهه مخ دې ګونګس کو بیا به تاسو کې جی یو نیک بوم نه ناستی نو زیاتو چتا وال باندې زه نه پویږی دا ما تاسو دې دو دو وجہ ٹول لا ملک سے تباہ برباد کر دا کریں گے خلق دو وجہ السلام علیکم وعلیکم السلام دا پپو بار شاہ جی بالکل جی بالکل کہ اللہ شکر دیر نو ماں رے لگے جی نو نو کے دے کے دے کے دے لا خلی گل بچا ٹنگ مٹنگ ترا لے او تاس رنگ رنگ ماشاء اللہ گا کم را شو خوش نو ملک باندے خبر ہے کو بیا او نو دا پورا سلام علیکم نہ کوئی دو چے دن زیرا لا سما او نو نو قدم قدم را برابر ملک مسے حالات کے ملک ٹک ٹاک دے خپل زیبان دے ولار دے گزارا کا خلا گڈ بان دے بھڑ دے نو سوچو نا سوچو نا اج نو سو کم نو یو را پپو ڈیر نو میں لوڑے دے کھا پپو سے اسپیشل کار الو کا مزے دا صحیح دا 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 نہ چانو دے وڑے دے پپو نو نو تا بیا سکتے دل کا نا نے کا نا پپو یو پپو سو تے دا سو پپو زیم بابا بابا دا درک سره خدا چې څوک نه کوي کنه نه نه خیر دې دمو شاګرد دې مړه بادشاہ غږ درو دارو غږ درو زه وایو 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 مړه مینه سی راکا خبر اوره خبر اوره پپو تر غلې ما سپیشل نو تپریه کاوا پپو بار بادشاہ غږ باندې خبر اوره ټولو جړ چې کم دنا ته روغ دي
انسان چې دروغ وي مخ باندې توري دروغ نه وایا زما دکان در راغلی نه اوس فون کوم پولیس باندې پوهه کړه دا پپو غل باد دکان دې کړو دې دم پپو کې دې شو دې پپو کې دې ټټو کې دې شو پپو نه شو ګوره دې ته ګوره مشره ما مونږ پپو سو کې تاسو ګوره پپو زم شه نه خدای ګار د تو خم ما را وتا کار کې کنه خپه کې ګم ازما ګوره ورا کې سو ته درو ولې ری نه کا پپو سو کې ما را پپو کا او پپو زم کنه یار کار شروع کنه کار شروع کوم کنه ته خیر دې کنه ته دې راځه دې خبرو دې پرې د کانت او کاوس کو وجیل کاوس ورې گجی او کاو بدا به یخشي خبر ورا تا ته به ست کوم کو ته مس کواله کنه انکه گاغ لدا پیاله ورکا نه نه جی ته خنه اول هم خپ کړه مسر باندې کاو نه سکه تاسو دا گاغ به خپ شي ها سیر کړو ورې انکه ستا سينو مون نوم دې بیا دا وګوره دا دا پکې بل ستا سينو زما جی پپو څومره غوت خارې پپو نوم سره پپو دې ته راځو ما شوم پپو باجو پپو ز زما نوم اوس نه غوڼه نام نه ورسي نه دومره خستا ګل باچا ګل باچا بخنه کی ما کی غوړم اس پیسے نو نه مافي یا ګل باچا خیر دې نه نه تاسو ته تعلق ده کنه ملک باندې خبره کولو دا ملک ته کوم دا کوئی باندې ولاړ دے خلک باندې ته لالچ ته لالچ باندې خلک ته لیدي ټول د یو بل خپیر اکادي چې زه شو زوش ګل باچا زه په دې حال باندې چې دا خبره په دې خبره ځان ولې نه کوي چې اخر مرګ دې دونه به تپوس کیږي دا څه کارونه ولې کوي چې ټول رات په تکلیف دي مرګ انسان باندې هیر ده کله چې مرګ مخې ته ودرېږي نه بیا به الله او پیژني دې کینو کچ کله نه مرګ خوف بزرت کې پیدا شي او انسان دا سوچو چې زه به مرم لکه دا غلط کارونه نه کیږي او نه پوهېږي چې دا اخبار ډګ دی دا خبر اخبار مې غشتې په خوده قرآن ویلو ویلو میں خلق ہوئی گرانی دے نا زیم نافرمانی دے یہ دا خبر خود بالکل صحیح ہو کر گرانی کم نے تے چاپ بان دے لاڑ شاہ زنانا گورا شاپنگ بیگ بان دے ڈک دے کی کو بان دے دکان لاڑ شاہ آلو کی خیجی خلق ناستی گرانی دے موٹر بان دے گورا سمرا گاڑی شو پسا مکنا سڑکوں بان دے زیشتا نا دا گرانی دے زان نہ لگیا دی لالچ کئی یوبل خپیرا کاگی دے دنیا دا بار دارس تو نو خبر نہیں چا ہاں خان جی جے کم گرز یہ غم مالدار تے وی نکنا نو غریباں ہوتا نہیں دی دی کنا جی با خبر ہے کہ خان او ساگا غریبانان پاتے نہیں دی خان جی خان جی کچا کروں گا اور اس کو پوغ بندے جوڑ او دا گرا بل چکم دا ضرورت اہم شیو نہیں لکہ دا اوڑو چینی وڑی پئی جو نو تو کم جی تو رسے دا او ما تا پراته دی انسان لاله یو دیر لیره او رسی بچا سی دا خبره اوڑا او ما تا پراته دی بچا سی آن جی پا پانچ سو روپے کلو گولی ایس شہن دی ایس شہن دی ناو کنی دارتا پرکنی چلی گی اوڑا واللہ خیر الرازقین بے شک رازق رب دی چی دا یو گندم کا دانا چی دا پا یو لک روپے شیرہ یو دانا اللہ بتا تا رزق ورکے سمرا مخلوق تا اللہ پاک رزق ورکے سمرا مخلوق تا نیت صحیح کئی نیت صحیح کئی زخیر مردی پہ دی اتا پہ دی دا اللہ لجتے گور اللہ تعالیٰ سمر الوی رازق لے انسان موڑ ساتھی پرن چرن موڑ ساتھی ہے جی شکل نکل دا زناور دورا سمر رزق خری دی پروان نشتا خب یا سمندر کیا گورا مچی گرزی نا دا سے گرز تول رزق ورکی رزق ورکی اللہ پاک دا انسان دې چې خپل رزق دان سره ګرځي مه خوش کوي خو بیا د دې دا چې کم دې دا خرس نه ختمي دا نه خبر اوري جی غټ کم چې کم دې ور کوټ کم خوري ها غټ کم چې کم دې ګل ور کوټ کم باندې خوري نو دا خو ته غټ دې و خور نه ما نه لو کلمه به ټکو نه دا خو بیا ار ټکو چې دې دا خبر چې مگرمچ کب خوري نو دا بیا دا خو کم نه دا خو مگرمچ دې سمجه بس پوه نه شو نو خبره دا ده نه چې ناشکری دې بس پکوستا ناشکر اللہ خدای خوف ختم شو کاوالے کرے جامت نو کو جی ا جامت مولوی رہ سکتا خبرے مکو اورا جی جی ساس نیم نے ا زما جی گل دغا پپو سمرا بات کر دے خورا تے خورا جا گال نو نن نو مزا چلا ہو بچے سبا گا کوئی وے دم رکھڑے تے کیدا ماما نو لگے جان تے کم کرتے کہ واہ غلط پیسو خبر کی او تے چ گمے ماما ماما بیا اللہ نے ور خطا شو ریم نوم دسو ریم شہزاد گل باچا
گل باچا گل باچا یار بالکل انا کہ سب نیک گل میں چدا کار کرے سے پپو مٹاؤں ہاں او سورے گا زبان کے لے جی بار سے بیا بار جی کو گپو گپو تے تے بٹول کے پی بھی رکھنا جی دا ابا کا کار باندھ دے اترے گا ہاں جی یار لو کنا وقت کرا میں تے کہ سے میں کم کرا یار تاس جی دکان تے سٹور تاس جی سٹور کے ملاقات نو کرے ماں دے قتلے ڈر کے کارے کھولو دا اس ماں باندے چڑ چڑ راضی نہ دے بدے بدلو کو او گورا جی ددے دا نوم چ کم دے کنا جتا من دا پپو سادا گل بوایو آئی نا جی سادا چرتا گولی خب پورا گولی ہے سادا یارا استاد گل باچا دے تا سادا گل بس ٹھیک شو کنا یارا نے گاس یو خبر تا کو سخی ہے اگا بل نے بس سر کا ون را بوتا تے پیالے والا چ نور دا تا وا چوں سپیرے ہوئے نور کا ما اور کا وا پیا منگ دے نا اور نہ دیو جی نہ تے نہ اوپر دا بس بیگم چی آخر مون بس کو سوک برازی او دا دیو دا نیت سے کم دے دا بد نیت دا بچی کئی تے وے چے زیم زیم چے زیم وی نہ بت سے شے نہ بس سے شو دوڑا بخاوری رے لے کے دا خان دو نے سی جے نجی آسے ما تا خاندار ہے نجی بلکی آپ موری دا دیر سیریس خبری دی زوانا سیریس دی جی ما تا دا سیر ناسم سے خبر رایا سیکر من کامیابی گونا دا من گم گرنو دا سیریس خبری دی دا کبی خبری شد ارکا بس سمشے گا السلام علیکم وعلیکم سلام دا سلکتاو شکر جی اخواشم مکدی خواشم یو طرف تبیزان دی وی دا خو پالوان دی نگاشیب نی برابر پروگرام روانی کینہ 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 ماشاءاللہ دا دیکھو مات دیر کما تا کینہ خیر ٹھنا پورا دیگ دے کینہ دیر پا کینہ شکم فاکینی الگ الگ خیال کو دکان پہ بدنامی کو جونیئر اے پپو نہ تو تی نہیں کیسے آتے لے دیا کب تو تی نہ تو تی کو تے لگیا رکھ ہاں ہاں نہیں ہاں نہیں کہ بھی جاتے خبر پہ گیا والا تلا سے کب خبر کیا تم تو لے گا مالا اور پھر اٹک کو علی میں پتہ لگا تھا تا کلا کیا ما تھا تھا بچا دا مسئلہ ہر کیا دا ہن سی کو جو سبا لا دا ادم نا اوے جی کین چوا دا کا چاڑو ادم نا دا سی پروگرام نا دا سر کیا نو سر کا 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 اندا دا پاگا دل تم میرا زہ لو ناز پروگرام نو خلق نشی تیار ہو سلام سلام علیکم اما کا دیتا سارے گا ما پا پر باجا سے نو تو خور تے رہتی کہ تو گا کو نہ شڑی خطو تا پرے دا داں گے بکا مغم وارو تو خطیم دے زرا تو پرے دا امور کے گا کے راغ لے ہو جی ا پیسے سے ہا جی 200 روپے
یہ سکیورٹی گارڈ اس ہاتھ ہے کم از کم دا جھگڑا کو پکی نہیں کیگی جو مجھے سو خلاصہ ہی کنا التا ما دکان کرانا غستا دے من نے بتاوانا جی بیا بتا سوز رے یا خوش گل باجے نے کہا یو کا کر اگلے واغا اشت نا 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 گدی مو شڑ دو یہ شڑے بنا اور کتا دے ون سکی کرے استاد جی ہاں جی جی کلی دے میں استاد پٹی کے بیٹوڑو اس کار مورا میں یو گانا وورو استاد جی میرا گانو لگاو دے فضول خبر او لگاو نشے او لگاو یا ایمانداری سر کوا وقت مزہ کم چاغ رہی کاری جی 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 خستہ کار کوئی عزت والا کار دیو خیر کار کوئی بس جی کدے بے عزتی کاری بیا میں دکان نو باسا او ابل سے شو اغا بل جی راضی تا سو اس خبر کوڑے جی او یرا دا دا جی بچا تا وی چ دا مونگا ویلے چ دا کم خلق چ کم رسا کشی روان دے نو رسا کشی دیتا ہوں لا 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 دا ممنوع آواز بار دا خدا آواز بار نہ جیو شو چپ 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 بل شاگرد آواز نو یار دے فون کم ہاں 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 السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ سنگال جی طبیعت خدے جی سنگال سو خبر ہے کم زین رنگین ترین خبر ہے کم جی بلوچستان نا جی رنگین ترین خان تا سلامونا دی بلوچستان کے سنگال ہے پروگرام ہم دے کو رہے بالکل خیر و خیرہ تستاد واگیا نے جی ماتا اللہ پروگرام کو دیر کھلے پروگرام سے رسو ہے جی دیر مزہ کئی مونگے گورو رنگین خان اللہ دے ابال اوے گا خوگ لے کے اللہ دے تابال داری منکروں کو سلامونا کوا بننے میں نے دکان اگستے دے تو آ کوا کامیاب ہو شو سعید سعید جی بالکل بد دعا در تکو بجی اللہ دے دا دکان کامیاب آتا جی خیر در زلہ بنا دے بھائی پوچھ حالتے نہیں نا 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 در زلہ سے کڑ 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 دا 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 لکھا دا کپ رپی کی دے گیا دا دیرہ میرا بانی جی رنگیر خان اللہ تابال آباد ہو کی دیرہ میرا بانی جو میرا بانی جی تیرے میں دعواز ہو دا گاک نہ دے استاد جی دا گاک نہ دے گاک دے سے شاگر دے کینو لے زیڑن دے چھے گاک نہ دے دور زیبا زیبا استاد بیڑی بان دے چاہ خوکور بان دے آباد ہو جی تیرے سنگا میں اختتا ہے جی گاک نش چپ پزور بان دے کلو لے مجتا بان دے ٹریک ہو دا جی خبر ہو رہا چھے گاک نہ رازی نو دے بکل زمان میں اخت کٹ کی کلے بزد دے تا سوچ لگا کم سلوک کوی نو گاک پر سنگ رازی سلوک وہ تکو بالکل جی سلوک سلوک نا دا چھ کم وہ تا سو سر کم ننگے چلا چلو نہ کوی کلپا ودا شیو نہ کوی کلا خن کو بہتر نہ کوی بس دا سے کار ہو کے جی تا کو یو
کٹ کٹو کو نو جی جی ددیا جا متم کو اختدم جوڑ کو دا پیسے ب مال تے ہا جرا جرا ویری گڈ ویری گڈ سائز ہن جس سنگ میں سے در کوم دا ظلم نہ دی اس کٹنگ دا کو تا دے کے نو لے سنگ دے کور صاحباں سا کے انچ استعمال شوا جو سو کو تچ کور سو تو جا مت نہ نش کو لے کے گاک نہ رہی سو کو چ جوام چ ز بار زم او گاک را ولم تو نا ما دا ما دا یہ ما چا سے ما تے پسو ہے کہ نو لے بو ویلا مختبت نہ سو او سیا شرط باندې گاف کے دے ہاں دیوانے ٹوپ لرے گا دیکھ رہا ہوں تیلا وقت جوڑ کا تانا وہ پیسے کٹ کو زبا کو ڈبل فائدہ ڈبل فائدہ ڈبل وہ تین تین دا دا کم مزدور ہے کم مو تا تو نہیں نا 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 کیڑا کٹنگ بکے کی مزدور کیڑا کیڑا نو مو مو پیسے در کو کیڑا پڑا کیڑا دا وقت سچ چوری کیڑا کیڑا حساب برابر اے سی مو نہ لی دا سکے بے بس ملا کٹ کے ہی کرا ہو یار دا انصاف ہے منم گل بچا چپ گاس السلام علیکم السلام علیکم جی سلام خیر آگے جی سنگا لے خیال زمان اور بند سو خبر ہے کہیں پپو چامت فری او نو خیرت دی خیر تو دکان مخفل ہے دکان بھی نہیں سارا اللہ دے خوشحال ساتھ اللہ دے استاد مبارک خبر مبارک ہو کی اللہ دے سر بچو سر کامیاب لرا آمین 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 بس تو دعاوں کو سیدھا آمین دا ما باندې ہویا نہ رشتہ خبر ہے بتے کے ما باندې مو ہے چے پروگرام سے کرے لگا خیر کی دکان او اللہ دے خیر اللہ دے خیر دے مہربانی بچو باندې سلام اللہ تعالی جون دے لری بطور بلوچستان مانے سلام سلام علیکم و توے کہ جامت محمدی راشی ویلے دی مولا بلوچستان نوازی زمین روڑ دے بابا فری راشی سلام علیکم مہربان دے جی مہربان خبر من کولو بس سکا وے تا سکا وے دا یہ وقت کے سی خدو جی خدا کو اس دا گا کو وچ دا نور سا آواز ہو گیا گور جی یخنی باندھی لوڈ شیڈنگ باندھے بھی بالکل بھی اتیا کالا اڑان دے خیر دے سروے کا تو مگر ہو رہے نا تے خوب قبلہ رازے ویلو اللہ بجلی لاڑا اللہ بجلی راڑا اللہ بجلی اوماغا اللہ کولا دے بجلی سیرا جی خواب بیل جمع کو دمرا دمرا کٹ آجی تار اشتا بجلے کے بجلی اشتا راشتا پریدی نا کم کلا راضا بول گا کابو کا
اور فسادین کی وسی ہوا کہ فسادین کی خلق جوڑے کا بس چتے سے کے بس اوی وقت جوڑے کا ترا ٹھیک کا پیسی نو نے کا کم دے ہو موٹر وے دا وارا بس چ دین دے نے خلاص ہاں سی کم پاتی دم ختم نو دی کی بیا او دے وی لا پتی چوری نو دی کی کم دے لار بس دے لار سے کے تے پتی سن کاری کرے چ پلا پوی کین چوں نہ دا باقیم ته کټ کټ سچ دی وخت کټ دا موټر باندې کوم دی سچ ته په وختو لا والا څه نه جن او سرمن کټ کم پیسې پاسه ما تاسو کوي چې پیسې درکم دی له بزم مرسلین نه یی راول دی کلاس کم دا تاسو کو دا تاسو کو دی دا ګیر دی دا خیر دی کله دینه بو کی ورګه کله دینه ورګه زما الله ونه نه بو کدو کدا دا خیر دی دا خیر دی سی ورګه نه لا کوم د سوشي پیسې تاسو کړی دی پیسې ونه هلې نه نه بس پیر کړه اوس نه نه جوړه پیسې بو زه دینه کاټو نه لښته ما چانه ما کړه خان جی دا تاسو څه خبرې کوي زما په بیړی تاسو چپو کوي نه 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 بس کینا قربان قربان کینا بچا سکه هغه کله زرم مریض دی مکو پکې نه یاس کینا کینا بچا سکه کینا دغه موږ نه ولې کړتي اوس کله د انګې کې راغلي دا هم ته وچه تانه به کړ کوم نو بیا وته سره کار نه کوم دا خو غپتې سي خزان زه چې سه وخت دې داخ لې لیکت هغه کې دې څه چې وخت دې اے پپو دې سر کې ډیر کار دې دبل ته فیس واخ دا زه نه دې کې دا سي کار وکړه سره پکې واچو چې د دې شي نو ته نور دا کړه هغه کدا سر په لکه کچ کچ سر سمره دی او دا مخ سمره دی یلا جی او بو کم ورکا او بو کم یو لېجه او دا سپه کې مخې ویش بد سر پیسې بیل واخ لیو در شی او کنه دا پورا ډبل کارت اره ته منو پاگل کر جیسی یار کې کې بخول ہے نا یار خدا خیر کر سی جی خیر کر سی ہاں خیر نه سی جی نو 500 روپے 500 ظلم نه سلور نیم وخت دې ټول او ته وخت ته هوګره سم زنګل دا به ډیر دا صرف تا ته دې زین دا مالګار کوي بڑا کیوں گورا خدای را تی سادین دے نا نا گورا تا نا شکی یار خبر ونا سیادا خوبولا دو اختوالا کرا خوبولا خوبولا نا وقت کم بلی خیال کوالا کیولی را بولی رکو رکو خیال کوالا مگارو سازانیو زا صدقہ نیم جی گور باشا بخود قرآن جو دا سو بتا بانے پرسا کٹکی یو دیو بتا بانے کیس جوڑی خدا کسی کی دے خوبون دوے صرف غوګونې دي چې نو نو خو سريش او ته زه چې ته سره غزه دي دا وخت شمارم یو دوا درې سلور پنځه شپه بوا ته نه هلا سیول دور دولس نیم وخت دي چې 500 روپیا ز کاټ نه لګي ظلم دی چې نو ما نه وړي ګړ کې نه لګي والا ته بس کټ کټ کنا کټ کنا سرونه دی والا سرونه دی والا دغه ګنجې کوم نه کټې کوم کنا ډیر په طریقه باندې ښا آو چې ګا په نشي یا والا دا سچ ښکارم دا جوړو کا تاسو دا څه کارو کا تاسو څنګه نوې دکان خوندې جوړ کړې باندې کا چنده یا دا یا دا موږ باندې کار څه کار ها نو ستو بیا ته موږ کې دا دا دی په لا خبر مو په څنګه نو ستنې ښتاله ها وای دا به ته ماسته وره دا دا سټ مات نه ته وینې چې مخ وتا خو واړو دا وي خت دل کا ولاګو دا ته وایو ته لګ سر خطه کې ملامت شې اوه اوه یو خبر اته کیږي اوه اوه دا وي خت دا یو ګور بچا دا بوله دا سلام والو و بوله په کو ته دا سې ګور ستا سينو یو هغه دی یو کې نه یا دا و بوله دا و بوله میں بس نال دی تو نال پیسے دے تو نے خراب کر کر میرے وال بس تے پیسے دے نال
وي خراب وكما طلع على خرابين بيسي لا تقين كوكي اذا تسوي اه وكلاش بك انت مجنون جيب فلوس انا جا من العرب انت اجني انا عرب حاجي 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 مو مشكله مو مشكله مو مشكله انا اسف يا حبيبي انت خرب كل شهر خرب عشان مولدي كيف خرب عشان جيبوا فلوس ولا جيبوا شرطه جيبوا شرطه ها؟ بوليس تا ولا با شرطه بوليس تا ويكا نو باقي ما انت وي شوكتا فروم طيب هات فلوس انت ما في طيب انت ما في جيبوا فلوس هذا خرب انت شوف شو اللي شار خرب خرب حطاطه خرني انت ما في مهندس انت غبي يا حبيبي اروح فين اروح هات فلوس انا اروح كيف انا اروح جيون سلوني ليون ويختيون نكم ذاك يكتكيون جيبوا فلوس ابويا جيبوا فلوس ما يروح ما يروح طيب لا شكرا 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 بيسي دربي خاتي بيري باندر چاپو شبيري چاپا سهرنا تين زوجات انا اخيت اماركو يلا انا تلا لازع سكو فو چوب شاي فونده انا بيا فونده تخو تيك شان يا خفن شوم السلام عليكم جي هلو هلو سلام عليكم سلام بخير اخي جي سلام عليكم ملك صاحب سنه دي كل البروجرام سيجي بابو بابو شاه مبارك دي كل دي قيصا بروجرام ده سرجي خدای تاسو بال لره سرجي تاسو مو ته خپل نوم وخی سر زمانو مساکلیم لجارت بولستان نا شاکریم صاحب تر لاک لاک سلامونا اللہ دے آباد لارا چیزوں پروگرام باندے گو رہے سلام اللہ را سایدی سایسا پروگرامون نا کوئی دا پختو دا پارا او دیر سبکا موز پروگرامی او دارنا موز دیر سبکا فلو کم مقصد پر آکی پروگرام کی لاغن بائی چی مر اللہ دے تا شاکریم صاحب آباد لاری سرد بچو مو گوارو چی ارا انسان تا خوشحالی ورکو خوان کی پختو په باندې پختو په مخه دي په باندې پختو مینه په مخه دي مونږ ته پختو چې دا ډیر شای سره ملمیږي والله دې راوس مش دکان ته دې الله راوس راسا چې جامه درته وکړو الله یسام خوشاله لري الله تعالی سید ډیر پروډوسر دا نور کار کوونکی کیمرامن ټول ته سلامونه وایو الله تعالی یسای چې دغه تر خوشاله ساتي او دغه تر پښتو خدمت کوي او د کوم خدمت کوي ان شاء الله دغه تر به موږ پښتو ژبه ډیره په مخه لاړ شي او په نړۍ کې به ډیر لوی اوچت مقام پیدا کړي ډیر مې روان دي ډیر مې روان دي تاسو صفات کولو باندې سیو کو یار دا کم وکړی ته دا سم دم کا کرا دې پیسې دا ډبل فیس مو نه غشتې بو شیبم کړو سیو کو غشتو وختو نه خلاص عربي وې لګر مالدار سره مالدار او پولټا زه پاو کې و خپل بچا بس راتلو نو داس نه جې زنه دې کې وخته نو دې وي وخته کټ کا او تا پیسې تا وته چې سلام کټ کړې نو هغه وی گنجی کوم مو کنچینو کنچېږي چې لیدنه کنچې ته دا پته نه وځي وخت چرته سره بس کارو باسي به کو دې بچا سره نه خو له خبرو کې دا ټولې وي خو له کته راوړل ته تا و راوستو کارو ته څنګه کاری ته راوستو والا مخ کې لګولې دا سه غني خو نو کنه چې ته نه مراوخت او دلته مې کړلې ادکا پپو اے کټکړی بدیو او په سولوشن دې د ګوري مخې په ځکه کار به مشه وستا کار به مشه خنجي ګاګ نشته نو سو نو څه کې اوس چې ګاګ نه زه مې او کو بس راو شي الله ما ګاګ راو دي کوم چې راو نه شي راو نه راو ته دا کار کوټ مو دا فاو دا ډېر ښه دې په دې دې دا وړي دا وړي دا دا وړي اره څه کوي وای وای دا څه بدا چاپی چاپی بریدا چاپی باندې بچل دې بریدا نه چوس ستنه نو سخه بکو کنه ما یو ته باندې خلاص نه کده نه نه جدا اس نه تا کو ګورا دې کې به برکت راشي دې کې به واچو زه ګور بچا کنه کر پکې دامه زه ما کنه نه جی زه اوس دې لاس مو ګورم چې دا چا لاس خو اه سر بر بو شو اه به بولا دې ته مو ته چې دې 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 د
جی عبداللہ خان السلام علیکم کوئٹہ نہ سلام ہوں قبول لیجی سنگ علی خیر دے شکر دے الحمدللہ شینو مینو ماما تا خیر اللہ تا آباد ہو ساتھی تا خوشحال ہو ساتھی مون کو انٹرٹینمنٹ دے پارا تا سو خندول دے پارا بس دا پروگرام بوتے شروع کری دے بیٹی خبر ہے سنگ پروگرام خیر ہے شادی شو پروگرام روان دے مون دا تول نور دی کون تا سو دا پروگرام بارے کیو ائیو خدائی دے خوشحال کہ بس تا سے کار ہو کنا چے چپ چپ کے بعد لگ زیات ہو کا او جی سانا ہم شدا وا غم شدا لا دی را ولا مش دی سکاری گرز مش نیک نہ دے نیک او دتا گل باچا نام دا گولم دے باچا ہم دے او تے ٹی وی آواز تے ٹی وی آواز دا ٹی وی اچت کو دے زمکے تے را وہ خور زوا نو آواز بند تو کلا ہاں چی نو مینو ماما تا سنگے اس کا سنگ دا او دا پروگرام دا کدا اللہ دے بال دا اللہ تا سو ڈیر خوشحال ہو سی ڈیر میرا ون وگوان دے وے ڈیر میرا ون جی کال کولو وان دے السلام علیکم دس کارو کے بس پرے دا اس پیسے را کے جی دس پیسے دا دس دا نہ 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 پانچ پیسے پر پمون کے قرض دے پمون کے قرض دے ہاں او مون چھ کم دے نو بس سر بل بس ٹھیک دا سر بل سر بل دا چل ور کے پتہ پیسے اڑے او زبا سر کے کارو کو سر بس تو ہم زمون طرف داری کا وکر نو خیر اسما یار دے تو کا کیو جو تعلق جو زما وسر نہ کن جی تا تو لمون مختوا لک لو سکے تا تا سل لو میں پاتے خدایا پاک نہ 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 بابا گل باچا پیسے دے ور کڑی چھ کم کو سی